د وایه د غره په لمن کې پر دغه شکي باندې ناست کم شمولیتي پروګرام چې چا جوړ کړی دی جمعه خان تورخیل شینواری او پایند وړوکی شینواری چې دوی نن شمولیتي پروګرام وکړي د دغه پروګرام کې ناست مصر سردار نصیب حمزازی او حاجی دوست محمد حمزازی نورخان زنگخیل ناصر عبدالرحمن باروزی چې دی له کوټې راغلی دی د وعارف په کوټه کې ډیوټي ده ظاهر خان ناصر دغه رنګه سعد محمد د میوالي شاید تاسې پزه نه یې تاسې کلی دی یو ځای باندې ملک سلیم د میوالي او علمدین حمزازی یعقوب خان حمزازی دور محمد حمزازی صادق خان علیزی سړي ډېر دي څکو چې دغه تر ټولو له مخه زه د شینواري کوم کاغه تورخیل دي زیات تعداد نن تورخیل اتیا کسان شمولیت له موږ سره وکړي پر دویم نمبر باندې وړوکي شینواري چې د پایندي په صدارت کې د پایند په صدارت کې معنا درس کسان شمولیت وکړي ورسره نور محمد استا سرور خان چې د وړوکی شینواری دی له جمعیت علماء اسلام څخه دوی معنا رالل موږ ته عزیزانو ستاسو د ټولو شینوارو مصرانو د ځوانانو د ګردو کور ودانۍ ویو ستاسې موږ ته ست وکړئ چې راسه له موږ سره زموږ پر کمبله کښېنه معنا موږ ملګرتیا در سره کوو د پښتانه خویونو وي دغه چې څوک په زړه کې یو مینه یو شفقت لري موږ نه سرمایهداران یو نه موږ وزیران یو نه زموږ په لاس کې داسې پیسې دي یا زر دي یا بل دی مراعات دي دا شی نشته چې خلک به دا وایي چې شینوارو وشمس ته لالچ وي بیا یې راوغوښتئ دا خو معنا پیسې ورسره دي دا خو منسټر دی نن زه هم ستاسې رنګه غریب سړی یم ستاسو رنګه معنا یو عام سړی یم ټیک دی تاسو به خواري کش خلک یاسته مزدورۍ به کوئ معنا دلته کلنګ به وي څوک به ټیکهدار وي څوک به وروره منشي وي څوک به په یو الج بې وي د فلوراید غ یا به په ماربل کې کار کوي دا مزدوري چې دا کومه زموږ ګرد پښتون قام چې دی دا په مزدورۍ پسې په دوبۍ کې ورک دی په امریکا کې ورک دی په کراچۍ کې مزدورۍ کوي په ښارو کې مزدورۍ کوي څوک د سرکار مزدوران نوکر وي دا نوکر هم د سرکار مزدور دی باقاعده سرکار وده ته تنخواه ورکوي لکه موږ چې شپني نسو معنا 100,000 روپۍ د میا تنخواه راکوي دا د سرکار نوکریز کمه ده هغه لږ پخه وي اخل دا یې چې دا لږ اثراتمنه ده که نه دغه شی دی دغه مزدوري ده نو دا تاسو چې کوم یاست شینواری دا د پښتانه په تاریخ کې هم شینواری لوی کام دی تاریخ لري غیرت لري ښه مړونه کې تر سوي دي په لښکرو کې معنا شینواری جنګ ګټلی هم دی مات کې نه ده خوړلی د پښتانه کم کم قومونه دي شینواری د غیرت د سیالۍ هر هغه میدان ته ځان رسولی دلته موږ تاسو یو یو موږ تاسو سره عزیزان یو یوه پښتو زه به زه هم ویایم تاسې هم ویاست په لهجه کې به فرق وي لهجه باندې زه به نه بدلېږي موږ به مڼه یایو تاسې به اتي یاست د اتیو د مڼه یو فرق نشته یو فرق هم نشته دا خلک تعصب کوي د مڼه والا و اتي والا ته په بد نظر ګوري د اتي والا و مڼه ته په بد نظر ګوري ګوره عزیزانو موږ تاسو یو قوم یو ګرد پښتانه یو ګرد سره عزیزان یو مسلمانان یو دا زموږ وطن دی دا مخامخ زما کلی په دا کلي کې زه کشنی لوی سوی په دا غره به موږ خطو شنې راوړه زیره وکړه فلانی کار وکړه دا وطن دا زموږ دونې پروت دی موږ اوس هم له لوږې کې مرو دا شینواري اوس هم تر موږ ډېر ښه یاسته معنا پاخه ځایونه هم جوړ کړي دي ژوند برابر دی موږ مځکې هم لرو په زراو یې کړه لرو غرونه لرو ماربل لرو بیا هم له نیستۍ وروره نارې وو دا نه ده الله چې دی روزي و چرګه ته هم ورکوي الله روزي و
و چنجي ته هم ورکوي، په ډبره کې ورکوي. انسان خو سره بې روزۍ نه سي مړه کېدلی. تاسو ډېر لوی همت وکړئ چې له موږ سره مو ملګرتیا وکړه. تاسو ته دا یو وایم چې زموږ په ملګرتیا کې تاسو به کېدای شي هرې پارټۍ ته ووټ ورکړئ، د هرې پارټۍ جلسې له به ورغلي یاست، د هرې پارټۍ سره به مو مرستې کړي، چندې به مو ورکړي. دا زموږ ستاسو اول وار دی چې په شینوارو کې معنا زموږ په زړو ملګرو کې حبیب شینواری وي، ملک دولت خان دی، په بازار کې کم شینواری دی، معنا به دا شینوارو په کلي کې کریم شینواری، شاید تاسو بې پزه نه یې، طاووسه کریمه، دا کریم زموږ ملګری سو، دا په ایران کې دی. موږ ته خپل ملګري معلوم دي، چند شینواری له موږ سره ملګري سو. تاسو ته دا وایو عزیزانو چې تره واره په بلدیات کې موږ حبیب شینواری، حبیب الله موږ پر ناصر آباد ودراوئ. د کریم شینواری اکاو دغه بابا شینواری کې ورور مالا ودراو. زموږ دوه کونسلره شینواری وو، ورکې وکړئ، ښه ووټ یې واخیستی. تاسو ته دا وایو عزیزانو موږ تاسو یو یو. زه دا نه درته وایم چې تاسو به دا ارمان وکئ چې موږ په شمس ګډ شو، دا شمس به سهار کېدی شي موږ ته تاوان راورسوي. تاوان چې دی زما له خوا به نه وي، ګټه کمه ډېره وه کمه لږ وه. او انشاءالله څلور نیمې میاشتې بعد الکشن دی. دا الکشن موږ له شینوارو نه دی شروع کړی چې اوس تاسې له موږ سره الکشن شرکت وکئ. بس اوس به موږ ځو نوی ګیالۍ کې به ووټ غواړو، په واره کې به غواړو، په کڼو په کسۍ کې به غواړو، تر سره غونډه یا دغه نیکویی دی، بیا میواله ده، بیا سفر دی، بیا چمازه ده، بیا تر میختره پورې. عزیزان تاسو ته دا وایي تره وارم زه د 25 شپو دپاره راووتم الکشن ته، 25 شپې پاتې وې. زما او د پښتونخوا پارټۍ په مابین کې یو خوابدی رالی، بیا هم ما نه زره ووټه واخیست. نه زره ووټه ډېر لوی شی دی. دلته خلک راوتلي دي، د عمران خان د پارټۍ تره واره په دې لورلایي کې سړی ولاړ وي، 600 ووټه یې واخیست. د جمعیت اسلامي زه دلته سړی ولاړ و، جمعیت اسلامي هغه جمعیت اسلامي ده چې افغانستان، پاکستان، کشمیر په ټیم ګل بدین کې کشمیر کې فلانه شی اخیستی. مګر زه دغه آزاد راووتم، نشان مچای نه کوه. 25 شپې پاتې وې، موږ نه زره ووټه واخیست. تره واره 15 کاله له مخه، اوس دغه الکشن ته 15 نور پوره کېږي. ستاسو څه خیال دی؟ زه کور نه یم کښېنستلی، ما بیلچه نه ده راخیست چې زه به خپل کار کوم، ما نوکري نه ده کړې. د دغه عوام د دغه ولس چوپړ مو ولی دی، سپما رسېدل. که د چا پوښتنه وه، که د چا مرکه وه، که چا د تاڼه وه، که د چا شناختي کارډ وي، دغه شناختي کارډونه موږ په زراو جوړ کړي دي. 8 زره شناختي کارډه موږ نوي جوړ کړي، موږ په سلاو مرکې کړي دي. موږ دا پاتا خو دا رنګه دي چې سهار راکښېنو، فیسبوک خلاص کړو، که په سره غونډې کې هم پاتا کوئ، که په میختر کې هم کوئ. تیل چې دا یو تیل ته حساب وکړې، دا زموږ موټر نن سهار موږ د 14,000 روپۍ تیل ور واچول. د سهار وختي چې راکښېنستو موږ کلو میختر له خبر سو د شهیدان دي په اکسیډنټ کې، د ناصرانو خان وی، سردار وی، دا کې مړو، د ژوب چیرمن وی، زموږ شناختګانو، دا زه زموږ سردار، زموږ ملګري. سړی درځئ دا جنازه ضروري ده. لاړو د ژوب جنازه مو وکړه، په لارې مو 2-3 پوښتنې وکړې، بیا راغ په چمازه کې مو یو کار وی، چای مو وکړې، له هغه ځایه دی دلې راغلو. دا رنګه نه ده چې موږ کور کښېنستلي، موږ د یو لکه لوان په یوه شپه 9 ساعه راګورو. موږ خدمت کوو، موږ پیسه هم ګارو، تیل هم ګارو، ځان هم ستړي کوو. ګټه دا رنګه نه ده، ګټه هر چا ته خوند ورکوي. مګر موږ دا د ولس کار اخیستی دی، خدمت هم په مخه اخیستی دی. له الله کامیابي غواړو چې سهار مو وزارت یا سیټ وګاټئ، دغه رنګه ستاسو پر دغه کمبله در سره کښېنو چې نن زما په لاس کې معنا فنډ ستا، زما په لاس کې نوکري ستا، زما په لاس کې دونې پیسې سته چې زه د یو ناجوړه شینواري علاج په وکم. هغه علاج که مله په کروړو ویم په سرکار کې مفت دی. د شینواري د بچي دپاره موږ د یو سکول بندوبست وکړو، د یو غریب شینواري د سکول فیس نه لري، د هغه د بچي بندوبست وکړو. ستاسو کم دي، ستاسو مسایل لږ دي. دا زموږ د وطن خلک چې دي چې اول زه شمسم،
ما له یو وزیر شی راکوي زه سکول هم ځین غواړم ځکه مسته زه هسپتال هم ځین غواړم ځکه مسته زه نوکري هم ځین غواړم تعلیم مسته زه د کلي روډ هم غواړم زه ډیم هم غواړم معنا زه بجلی هم غواړم وروره زموږ د خلکو د لوکل خلکو بس نشته د وطن خلک دي هر شی ضرورت چې ورکوي دا کې ډوبېږي ګوره دارنګه خلک دي په د شینواري چې کومه معنا محله د کلی دی په ناصر آباد کې د دې کلي که بجلی وه که د روډ مسله وه که د اوبو مسله وه که د سکول مسله وه که د شینواري د نوکرۍ مسله وه دا تاسو ته وایم د درواغ سیاست هم نه کړی دی دا هوښیاران وی د کامیابۍ اول راز دا دی سیړی نه دی چې ته اوله واره په زینه خیزې هغه اوله سیړی دغه ده چې ته به درواغ نه یې که ته ځان کامیابه کوې دلته ډېر خلکو په درواغ ځان عرضي کامیابه کړی دی نن پر تړو دي نن یو څوک باور نه پکوي دا موږ درواغ چاته نه وی په درواغ موږ تاسې د ځان نه ملګري کوو نم د خپل عزیزان د ځان ملګري کړي دي نم درواغ ناصر و زخپیل ته ویلي صفا درته وایي روزي له ربه ده زما له خوا زه تاسو ته روزي نسم درکولی نه یې مولي فیض الله صاحب و حاجي تور صاحب درکولی ته به په خپل موټي بې ګټې زما او ستا د سیالۍ پیمانه شته دا وطن باندې ژوند سره کوو په سیالي به سره کوو چې شمس حمزازي ته کومه توجه ورکوي شینواري ته به هم هغه توجه ورکوي سهار شمس حمزازي ته کوم حقوق ورکوي تاسو دا جمهوریت دی پر ما اعتراض کوئ سي له ما سره دعوه کوئ سي ما تر لاس نیوئ سي چې په هغه ورځ خدای ښه غږېدې نن بیا څه بېبختي شوه چې د فرق شروع کړی دا ګایونه که موږ وکړ زموږ نمایندګان به بیا ذاته چاته سوال نه کوئ چې اوټ غواړم چې یو وارې مېړه کامیابه سوی هغه به په خدمت دا خلک د ځان ملګري کول دوباره به هغه سوال نه کوئ سوال به دا زموږ رنګه نوي خلکو کول چې اوس معنا راوتلي دي موږ چې راوتلي عزیزانو ما له تاسې یې نه شروع کوو تر وارم نه زره ووټه اخیستي دي 8,000 م شناختي کارډه جوړ کړي دي معنا خدمت م کړی دي نوي شمولیتونه م په دا 2.5 میاشتې کې موږ 1400 کسه نوي راغلي دي هره ورځ وي شمولیت پرون نه بله ورځ فیسبوک وګورئ نن سبا شینواري یم معنا دا موبایل دی په هر څه خبر د پخوا شینواري نه دی تعلیم به غواړي دا فیسبوک اوس له بې تعلیمه سړي سره هم پکې وغږېږه هغه شی د راتسي خاصه غږ پر وخت دا شي نوم واخه په زبان کې د راتسي عزیزانو پرون نه بله ورځ د حاجي تور په هزاره محله کې روغ یونټ راغی له موږ سره شامل تر هغه بله ورځ په باور کې سنیمال خیلو 80 کسانو مسرانو پر یوه ځای درس کورو دا ځوانانو موږ ته چې پارټي هم کړې وه معنا موږ ته دا عزت هم راکړي له موږ سره ملګرتیا وه په دا ناصر آباد کې د جلال خیلو ټول ماجت له حاجي تور له پارټۍ راغی له موږ سره 102 کسانو شمولیت یې وکړ موږ دا شینوارو تر واره دا ملک غو تقریبا یو 2-3 کاله له مخه پر غوایه پر غره موږ ته پروګرام کړی ډېر عزت یې راکړی ډېر خوند یې په وکړي دغه رنګه معنا نن چې دا کم شمولیت پروګرام وسوي یو خو تاسو ته معلومېږي که چیرې دغه 2-3 کسان له ځانه غږېږي زه غلط ګای نه دا 2 کسان دا ما او دی سره شناخته کو زه به د ده ایمان معلوموم د دا سړي ایمان به معلوموم د پایند او د جمعه خان او د سرور ورسره دا نور عزیزان د دې دپاره چې کوم دي چې سونې سره وله دغې هغونې انسانان درک درکوي په یوه ورځ تاسو شمس نسئ په زیاندولی په یوه ورځ ما نسئ په زیاندولی په یوه ورځ به زه لکه مولانا بجلیګر هر رنګه تقریر به درته وکړم ما به سهار ګورئ چې شمسه ته د شینوارو پر غم یې که نه زه یم زه پرون نابله ورځ زه راتلم د دغه ستاسو د سردار طالب او د دا کریم غو په مابین کې یو جنګ سوی دی دغه یې غال دی مستیانې دي سره کوي په خدای به زه ورتلم د دا سردار طالب کور ته چې زه دا روغه وکړم دا ستاسو شینواري معنا یو څه ستاسو ډېر ښه خویونه هم پکې ده ستا دغه هم بیا ډېر بېکاره خوی دی ایله دغه یې غال وشي په کلو ستاسو مرکې نه کړي یاره دا سر زموږ هره ورځ مات سوی دی په خدای که چورتنکي وو شینواري که سر مات شي ذاته وروره اسمان ونړېدې ما داسې وروره داسې ډبر هم پراول تل دا زه درته وایم چې زه د طالب سردار طالب او د دغه
طاووس هغه مرکه کې زه کردار نه کوم دا بیا زه مصر نه یم بیا جلا خبره ده دی بګای نه مني په زور خې موږ نسو په منله سوال به ورته وکړو زارۍ به ورته وکړو پر کور به ورسو مرکه به ورسو خیوار موږ مېړۍ وار وینو زه سردار طالب پزنم ما نه دی لیدلی که مې لیدلی وي درک نه راکوي خو مقصد مې دا دی عزیزانو چې موږ تاسو پر دغه انسانان یو مسلمانان یو زما استاد ضمیر ستا دا او تا په کار دی چې یو له بله سره شو الله تعالی چې انسان پیدا کوي و انسان ته اشرف المخلوقات ووایي له دې وجې ووایي چې انسان مازغه لري دماغ لري انسان دې نن به دغه اسمان موږ یې نه وینو دا جهازونه دونې لوړ ګرځي چې ما او تا یې غورله نه اورو پخوا به لا دوږ موږ کاوی په یو باران کې په یو سرزګي کې نن هغه دوږ یې لا اوس نشته دلته اوس هم پر یو ټیم باندې معنا په د اسمان کې د یوه جهاز که ډېر خلک موږ ناست یو دلته به 50 شپېته جهازه په نیمه ګنټه کې ترج ما او تا نه یو په خبر دا جهاز انسان جوړ کړی دی چلوي انسان پکې سپاره انسانان دي ما او تا دا خلک چې زو حج لخ په دغه جهاز کې تللي انسان چې دی اشرف المخلوقات چې ورته ووایي دلته پریانان وو دلته فرشتې وې د الله تعالی چې کوم مخلوق دی دیبان وو نور زناور وو ولې انسان ته اشرف المخلوقات و آدم علیه السلام ته الله تعالی دا درجه ورکه دا افتخار یې ورکوي انسان دا دی ګوره په نس ما درته ول چرګ هم پوهېږي وزه یې لکه ځان مړی که د بل کښت له لاړه کې د کور اوړه وخوړل که زنانې لړونې پسې راواختی ګوره دا ځان مړوي ما او تا خو انسانان ما او تا هغسې له لوږې نه مرو دلته زما او ستا په وطن کې دا رنګه لوی نسونه د خلکو ستاسې په ارباو روپۍ خوړل کې دي بیا هم د دوی نس نه دی ډک دا غریبان حقوق دی دا کار په وکړه دا زما او ستا په ښار کې دا یو هسپتال دی علاج نشته که شته خو تاسې راته وویست دا شینواری چې ناجوړ شي په داسې یول کې تاسې علاج مفت کړی تاسې ته دوایي میلاو سوې ده دا خو زما او ستا نماینده پر پیسو اخته دی هسپتال دی نه سموي 400 سکوله په دې لورلایي کې دي دوه بسه یې ضرورت دوه بسه یو د زنانو یو د سړیانو د ماسټرانو تر مختره وچلوه دا ګر سکولان به خلاص چې د ماسټر خرچه نه راځي تنخواه مفته راځي په بس کې وړي راړي سرکار یې ورکوی دوه بسه تر سره غونډه ورکه دا ستا سکولان خلاص یو بس اوس هسپتالو ته ورکه چې دغه نوکران راوړي د میوالي هسپتال به خلاص که د میوالي هسپتال ستاسې ګر دغه یاست ناست یاست دا د میوالي هسپتال تر دې بالا په ګرد ضلع کې په سارا کې دونې رش نشته دونې مزدوري و خوږ و اکسیډنټونه نه راځي لکه پر میوالي چې راځي د میوالي دې هسپتال ته دا زموږ وزیر 15 کاله پر دا روډ تر سوی دی د هسپتال ته برک نه دی ویلی په هسپتال کې سله دوایي نشته سله آیا دا دی زه به خامخا ستا پښې درکښې کاږم بیا به ته ماته څه راکوې ما ته هېڅ هم مه راکوه زما هسپتال را خلاص دې ته دوایي ورکه یو غریب یو مزدور خوښ شوی هلته کمپوډر به ناست کم سے کم معنا و ده ته خو به یو ډریپ ور ولګوي د سرکار لخوا ډېر خوند به وکړي تاسو به و نورو ضلعو والا ته وایاست زموږ په لورلایي کې منسټر صاحب وروره موږ ته وورې په علاقه کې سکولونه او هسپتالونه را خلاص کړي دا سکول دی د میوالي تر هلکان ماسټران کې ډېر دي هاي سکول دی ماسټر حاضري نه کوي هسپتال شته دا تاسې وینئ دا د واري هسپتال دی سکول و هسپتال دا میوال یاره که دا موږ لږ لاس سره وغځوئ سره ورسېږي مګر ته د وهاري هسپتال وګوره ته دوایي نشته دوایي خو کمپوډر کیتراڼې نشي راړلی هغه د سرکار مزدور دی ناست دوایي به نماینده ورکوي دا زما او ستا دا نااهله خلک نه یې تعلیم کړی دی اجتور 2 ډګرۍ اخیستې دي یوه یې د ملا ډګرۍ اخیستې ده جعلي ده دروغجنه یې جوړه کړې یوه یې د سرکار د سکول د 14 غه اخیستې ده درواغ اوس چې ستا ډګري کې ته درواغ په عدالت کې قرآن ټکوې چې دا زما نو ته به سهار ستا د سټارټ له معنا هغه شروع د له درواغه وکړه رښتیا به بیا څه وخت سړی یې چې شروع د له درواغه وکړه خو اخر به هم درواغ چې شروع د له رښتیا وکړه تر اخره به په رښتیا ولې ځکه د خلک اوس را روان دي د په ارباو پیسې وګټي مګر خلک یې موږ له را روان
د جمعیت د 80 کلو پارټۍ د خلک موږ لره روان. اول مثال یې دغه سړی دا پایند خان دی، ستاسو عزیز په جمعیت کې وي، سترګې وړګې دي، نن له موږ سره ملګری. دغه رنګه دغه سرور دی، دا هر شینوار له یو پارټۍ سره پاتې شوی. الله د وکړي چې ستاسو راتګ، ستاسو ملګرتیا په موږ پورې بختوره سي، په موږ پورې ښه سي. تاسو هم تکړه خلک یاست، د یو شی په ذهن کې واورئ، د هغې مخامخ زه ستاسو صفت نه کوم چې زه به ستاسې زړه ښخوم. ما ته په خپله ما سبق ویلی دی، تر 14مه پورې مې کتاب په غوزي کې وي، سبق مې وایسرا فارغه شوم. بیا مې یو 6 کاله د انجوز نوکري وکړه، سیاست وکاوی، بیا چیرمین شوم. له هغه بعد دغه یم د وزارت دپاره معنا خپل کوشش مې روان کړی. روزي د کامیابي دا به الله راکوي. که الله مه وای غوښتي تاسې ما ته ست نه سوی کولی، که الله مه غوښتی تاسې نن دغه کمبلې نه راتلاست، مګر سهار به الله غواړي کېدی چې تاسې به ما ته اوټ راک، نور به راله پیدا کړي، ډېر به راله پیدا کړي. یو سړي به سره ارزي هیله کړي چې یاره زه به سره د جمعه خان دپاره ورځم و ما ته یې ست کړی دی، د ده کمبله ور ښایسته کوم. دا زموږ په کلي کې هم دا شیان، مګر نن شاید چا زه اورېدلی یم له ځانه سره به په زړه کې دا وایي چې یاره راس دا دونې خلق ته هم دا د اوټ پرچې ورکړه، دا ور یوه شمس ته ورکړه، دا یو اوټ دا یوه پرچې یوه شمس ته ورکړه. دا ستاسو دا پرچې دا قیمتي ده، تاسې بیا د هغې کاغذ لولئ. په دې کاغذ باندې خلک اسمبلۍ له ځي، 1000 نوکرۍ راوړی سي، 500 ټرانسفارمر راوړی سي، 20 کیلومتره روډ راوړی سي، وروره په ارباو روپۍ فنډ راوړی سي. دا شمس کور له نشي وړلی، دا به پر دغه عوام لګېږي. زما سره زما 3 وروڼه دي، درو سره سبق ویل، دغسې ویډیو جوړوي، دغه په پېښور هغه په ایډورډ کالج کې سبق ویلی دی، په اسلام آباد کې ویلی دی. له ما سر غواړي نه انجوز په خپله فارش غواړي دی په خپل تاک ته نوکري ورکړم. زه به کار دی په دا واره کې معنا یو 15 کوره ته غریبان ته نوکري ورکړم، زه روډ ور جوړ کړم، زه د اوبو بندوبست ور وکړم، بیا پسې ورترسه تر سره غونډه دا ولس پروت دی، دا د الله تعالی بندګان دي. تاسو ته زه دا یو خبره کوم، ما ته ماشول مخامخ ستاسو صفت نه کوم، ما ته به خپله خوارکش خلک خوند راکوي. په دې بازار کې موسی دی، موسی سپلۍ ګنډي، ما ته په خدای به ما ته دونې خوند راکوي. دا زموږ د امزازي سردار، په خدای به له هغه موسی سره زما ذهني دومره لویه مینه یې چې دا د دا سپلۍ په ګنډنه د بچیانو روزي ګټي. سردار ته خو د پلارو د نیکه جایداد ورپاته، دا غر دی، دا ګرد سرداران دي، دا کنډه و دا خواته واره ده، وایي خواته نه بیال، بیا پسې راکښته شه دا ګرده واره ده دوی. نه دا مسله هغه موسیس یا خوارکش یا په میخو په ستن کې روزي ده، هغه سړی ما ته تر ګردو خوند راکوي. بیا له هغه ځایه رادی شه شینواری خو ګسر سیات، دا موسیان موږ بل نوم ورته ایښی. مثال دفعی راوړی د الله بنده دی، شمس نه دی پیدا کړی، نه وروره جمعه خان پیدا کړی دی، خدای پیدا کړی دی. که موږ د دغه عیسایي سره ښه وکړل، دا شاید زموږ اسلام قبول کړي. که موږ په مخه ښکنځا ورته کوو، پسخم پورې وو، د عیسایي نه ده راځي ستا دین، د هندو نه ده راځي. تاسو ته ډېر خوشحاله سو چې په ډېر لوی تعداد باندې شینواري کام، تورخیل، وړوکي ټول له موږ سره د ملګرتیا اعلان وکړي، او الله دې وکړي چې زموږ دغه لښکر کې تاسو شریک سواست، لښکر خو پراخ سوی، الله د نور برکت کې واچوي. دا به نه هیله به نه کاږو، الله تعالی چې درکوله. یو غریب سړي مثال درکوم، یو غریب سړي یوه چا نه پېژندوئ، د افغانستان وزیر اعظم تاسو پېژندوئ، تر اوسه یې تاسو نوم اورېدلی و؟ دا اوس یې ناست نن د ګرد افغانستان د طالبانو د باچوي مصر الله ورکړه. مصر انورالله کاکړ دی، دا دونې غریب سړی وي چې الله تعالی دا ایوارډ دغه عزت وده ته ورکوي. دا نن د ګرد پاکستان وزیر اعظم دی، د هغې ارضي بغیر بې اوټې پر کښېناوئ پر دا کرسۍ. موږ به هیله نه کاږو چې شمس د بوري وزیر نشي جوړېدلی. دا مولوي فیض الله صاحب په دا علاقه کې دلته
معنا ګوبه یې کرل دا اجیتور ډریور وي لاره یې چلوله بیا یې ډاټسن چلاوئ بیا یې د تر کلب تر مخه تر دا دغه لاندې هندونې خرڅولې نن 2 واره وزیر شو شمس سبق هم ویلی دی ځوان هم دی معنا پاټۍ هم پراخه کړې د سیاست یې هم د 25 کاله کړی دی نو موږ به ولې هیله له خدایه باسو ولې بیا باسو فرار پولینګ ایجنټ هم لرو سړي هم لرو هیله به من نه کړو الله تعالی ډېر مهربانه دی او دا ټیم موږ ډېر ښه پوزیشن دی تاسو ته وایم دا اوس بلدیاتي الکشن وسوي دا د کلیوالو په خپل مابین کې مقابله یو ډېر ګران کار دی په دغه اوس بلدیات کې هم موږ تر ګردو پاټۍ زموږ کونسلران ډېر پښتونخوا سره ګډه وه سره ماته نه وه 15 کونسلر یې ګټلي جمعیت څونې لویه پاټۍ د 4 کونسلر یې ګټلي پی ټي آی 6 کونسلره ګټلي ان پی 15 کونسلره ګټلي دي موږ یې کاډ شمس او زموږ دغه ملګري دا مخلصه ملګرو موږ ته همت وکړي یو کم 50 کونسلره دا ټیم موږ ګټلي تر ګردو پاټۍ ډېرې مګر چې دا جرنل ووټ راشي بیا خو نو مقابله زما او د اجیتور او د مولي فیض الله صاحب بیا خو مېړه دغه یم تربور دی هغه مه پلانا دی بیا هغه شی هم نه وي پکې دونې په خراب ووټ به ولوږي دا زه درته وایم زه د ځانه نه وایم ما ته بلدیاتي مو وګاټئ نو خو دا بل بیخي اسان ډېر خوند یې وکړئ ستاسو کور ودانۍ وایم ناوختي ده ماښام لمونځ کوئ له تاسو مزید هم په مخه څوک چا سره ملګرتیا نه کوي چې وایي که پښتانه وي سرغسې منه سي نه سي ټینګ وینځي که د ورو وینوي دا سرغسې میراث موږ هم ډېر وربل له ما سره کوئ ټینګه ملګرتیا ډېر خوند کوي تر اخره که زما له خوا به نه در ماتړي تر اخره سره وچلوو دا به ډېر خوند وکړي زبردست زبردست سردار که شکریه ادا ته شکریه ادا که